سورت یاسین نوکر منگ تخکاری اللہ دا سورت یاسین اللہ اکبر نوکر را تخکاری سورت یاسین میں ویلے دا اس بدے پا خپلم زما حفاظت کئی آیت الکرسی میں ویلے دا دکا خوخی کنی خوخا ماہیت الکرسی ویلے دا حفاظت اے خڑو داستا دین دے ناشنا ناشنا آوازونه باوری چې عقل به حیران شي دا خلق قرآن او حدیث دسی د خپل عقل تابع کړي یو مولا لګیاو نو هغه وایي چې خلق وایي چې سورته آیت الکرسی باندې سړي حفاظت کیږي ویل الله ستا څوکیدار دی دا د دې مولانو خبرې دي قسم دې چې دې مولانو ته تاسو د خرنه زیات کم عقل ښکارئ که تاسو ته دته خيار ښکارئ دې مولا به دا خبرې کړې الک قرآن کے اللہ فرمائیں فاللہ خیر حافظا اللہ غل حفاظت کو ان کے رہے پا حدیث خود اعتراضوں کو چپا آیت الکرسی اللہ ستا حفاظت کی نو بلے اللہ ستا سوکیدار دے حفاظت خود سوکیدار کی نو زدن سوال کوم گولا فاللہ خیر حافظا دو قرآن فیصلہ اللہ غل حفاظت کو ان کے رہے نو اللہ چا قرآن کیوں بھی حفاظت کوم دا اعتراض په قرآن راځي کنه راځي چې الله زمون څوکیدار دی چې زمون حفاظت کوي اعتراض په قرآن راځي کنه راځي کم اعتراض چې په حدیث د رسول الله راغې دا اعتراض د الله په قرآن راغې کرانغه یره ټول وای راغې کرانغه نو دا خلق اصل کې د قرآن منکر دي خو قرآن ته تر هغه نشي راتلی چې حدیث درنوالی نه یو غټ بادشاہ له جزان رسه او داغه پوجي دی نه وجلې داغه بادشاہ باندې حمله کولی شي دا پوجان دي امام بخاری امام مسلم محدثین دا د دین څوکیداران دي دا منکرین حدیث اول په څوکیدار حمله کوي او بیا درله په قرآن حمله کوي خو ځوان چې دا غیرتی د بنیر خلق او دا د قرآن د حدیث سلفیان را موجودي د الله د پیغمبر په یو حدیث به ان شاء الله موږ سرونه قربانو سګب خو نه دی ویل قرآن کے اللہ فرمائی وکان اللہ علیکم رقیبا اللہ ستاسو نگہبان دے اللہ تاسو تگوری استاسو حفاظت کی تب پا حدیث اعتراض کے دا ہو بدے قرآن آیتوں میں اعتراض دے دا اصحاب کاف اللہ حفاظت کرو کنے ہو کرے دا اعتراض و سباؤ کی چولے اللہ دا اصحاب کاف سوکیدارو رسول اللہ پغار کے بچ کو کہ بچ نکو لا تحزن ان اللہ معنا سباب اویچ رسول اللہ پغار سور کے بچ کو ولی دا اللہ دا رسول اللہ سوکیدارو ظالم دا سغل خری و غل ڈالے پا دی ممبر قرآن حدیث بیان کا چاچ پا دی ممبر دا قرآن دا حدیث بیزتی کرے دا اللہ ذلیل کرے و شرمولے و رسوا کرے دے عرض میں دا کو چھ قرآن حدیث پرے دے پا گڑ وڑو بسر شئی نو غوڑو گنو وڑو چھ دا خپل جن پا قرآن حدیث آباد کو چا سر جنگ مکوے د چا شیخ ته او د چا پیر ته کنزل مکوي وروره زمون کار د کنزلو نه دی کنزل به هغه سړی کی چا سره چې عقیده نه کنزل به هغه سړی کی چا سره چې منهج نه تنظیم پرستی او پارټي پرستی به هغه سړی کوي د چا لپاره